رکشا خو دا ده ګوره بیخي ډېر وخت مې نه و راایستلې بس ګراج کې ولاړ او نن مې راوایستل دا رکشا ده دا ګوره مټګاډ ما تا ته وینه مټګاډ یې دا رقم ځای کې ولاړه وه ښه دلته یو کاټن راولېدلی و مټګاډ باندې یو کاټن راولېدلی و او کاټن ډېر باري و عکسونه تا ته استولي وو د دې ځای موږ خو داسې باډۍ وکړو ګوره دغه یو باډۍ تقریبا ورته دا رقم باډۍ ټوله کندهار کې نشته نه افغانستان کې دغه ټول افغانستان کې داسې باډۍ ډېرې شوي دا دننه عکس دی چابي خپل چابي ده هر څه یې خپل دي دا داسې رکشا ده دا پاکستان کې په یو وخت کې پاکستان کې کوټې ښار کې وه نو هلته 14 لک روپۍ 12 لک روپۍ دا رکشا خرڅېدل هغه ټایم کې زه هلته ګیرج کې چوټو وم بیخي د دې کتلو ته یې موږ نږدې هم نه ور پرېښودل ډېر